ولایت مقننه. پرله پسې بارانونو د خوست ولایت په زیاتو سیمو کې ګرد او غبار رو کړی او آب و هوا یې پاکه کړې ده. خو خوست ښاریان بیا وایي چې په ښار کې دننه زیاتو چټلیو او خځلو لکاره زړه ماتې کړي دي. دوی د خوست ښاروالۍ غواړي چې په ښار کې د چټلیو مخه ونیسي او پرتی چټلی په خپل وخت له ښاره وباسي، سره له دې چې په خوست ښار کې څو ځایه غټې غټې کثافتدانۍ ایښودل شوي، خو خپله ښاریان هم د دې کثافتدانیو پر ځای د سړکونو پر سر چټلی او خځلې غورځوي. و دمونږ سروال خو نن موږ ته خدمت کړی دی، نه صفایي کړې دا چټلي وکسه، یو طرف ته چټلي وکسه، چې چېرته څه د بازار چټلي وکسه، لښتي وکسه، یو شي صفایي نشته. موږ ولکه دغه ته سروال څه شته نو سایز لکه چې دا لښتي ده بیا نه څه دي، دا وړه چټلی هغه مې بس خالي مزدګار کې دی، بس په تېره کې کو نه ده، داسې هغه نشته سره دی سره ذاته چې دی داسې وکړي چې دا د لښتي مختي صفا کړي. چټلي خو د خوست خلک چې به دا کامکاري ونه کړي که نه وکه شروالی دا نشی کرن نشیزه و بل بلار سو دوست پل صفحهی به نظر که ونه نگی شروالی والا پا یوم یاش گان خوزدل سی صفحهی نگی بل نگی داغا سی یوم یاش داوک سا جا سر چلای وکسا یه کلی لکتی نجگهی بس بقوال نشتا گرچه هم خوزخار والمانی چه دا گرمی حوال عمل پا خوزخار که چطلی او کسفات زیاد شوی، خودای وای چه پا خپل خاریان هم باید دا خار پاک ساتلو تا پاملر نوکری. خلکو ته د ښاري کلتور ورزده کول ډېر مهم دي، چې متاسفانه د اوس فلم په ښار کې خلک بې پروا هر څه چې خوښه وي هر ځای کې شوي ښاري کلتور نه مراج کوي. دې دپاره د میډیا او د تلویزیون د اخبار دا ډېره ضروري خبره چې خلکو عامه پوهونه ورکړل شي، خلک باید وپوهول شي چې ښاري کلتور زده کړي او ښار ته باید ډېر زر انکشاف ورکړل شي. هغه څوک چې هغه موانع هغه خنډونه چې د ښار د انکشاف لپاره موجود دي، هر دولتي چارواکي باید ډېر زر لرې کړي ترڅو ښار ته پراختیا ورکړی شي. د خوست ښاروال په وینا خوست ښار په وروستیو څو کلونو کې په بېسارې توګه پراختیا موندلې. د ده په وینا په ښار کې زیاتې راکړې ورکړې هم د ښار په ناپاکۍ اغېز کړی دی. قادر شاه، د لمر تلویزیون خبري ساعت، خوست.